السلام عليكم. بتاعتي في جو راغوسي تنر بزباك شروكو. بسم الله الرحمن الرحيم. مرنن تا يو بيو بيو نبارك بيو يو خو بيو عدد كي اتزار كو بيرتا مش آغا عدد بلاس راكي مر نن يو وايو چه بيو عدد كي زار بسي. او دا طريقات دا تاسي باید ازدائي چه هر وقت چه يو بيو عدد كي زر بيجي بيرتا آغا عدد مشتا پلاس راکی. مثال په توګه سره کتل ته وګورو، موږ څو یو لرو؟ یو، دوه، درې، څلور، پنځه. پنځه یو مو سره جمع کړ څو شوله؟ پنځه شوله. یا خو په لنډ ډول داسې لیکل کېږي، که موږ دغه په لنډ ډول ولیکو، هغه یو ضرب پنځه، نو هغه مساوي کېږي په څو؟ په پنځه سره. ښه، اوس راځي لاندې وای وای. کولای شو چې د ضرب عملیه په لاندې ډول هم وښیو. په پورته شکل کې پنځه دانې مڼې یو وارې وینو، نو د ضرب عملیه یې داسې لیکو. ګوره، په دغه شل کې تاسې ګورئ چې پنځه دانې مڼې یا سیبونه په یو غاب کې چې پراته دي، نو وایي دلته هم وایي په پورته شکل کې پنځه دانې مڼې یو وارې وینو، دا پنځه سره یو وارې وینو. وایي د ضرب عملیه یې هم داسې لیکو، پنځه ضرب یو، یعنی یو وارې موږ پنځه لرو، یو واری بینو په دغه کې، نو یو واری هم موږ پنځه درو، پنځه ضرب یو پنځه کېږي، او یو ضرب پنځه هم پنځه کېږي. دلته مو دغه لنډه طریقه سوه، دغه اوږده طریقه وه. له پورته دوو عملیو څخه داسې نتیجه لاسته راځي که چیرې یو په هر عدد کې او یا هر عدد په یو کې ضرب شي، د ضرب حاصل یې پخپله هم هغه عدد دی. او د پورته دوو مثالونو څخه چې موږ واکړه، وایي که موږ یو هم په یو عدد کې ضرب کړو، یا خو یو عدد په یو کې ضرب کړو، نو د هغه حاصل ضرب چې دی بېرته هغه خپله عدد راځي. هغې د مثال وایي وایي نو لیکلی شو چې دا څو مثالونه وګورو. دلته وایي وایي یو ضرب اته چې دی، اته کېږي څه دي؟ اته ضرب یو هم اته کېږي، څلور ضرب یو څلور کېږي، یو ضرب څلور هم څلور کېږي، څلور شپېته ضرب یو چې دی څلور شپېته کېږي. که موږ هر عدد په یو کې ضرب کړو، بېرته هم هغه عدد راځي، څلور شپېته ضرب یو څلور شپېته راځي. که یو ضرب یو سلو څلور شپېته کړو، بیا هم هغه یو سلو څلور شپېته راځي. او دغه باید ستاسو په یاد وي چې هر عدد که موږ په یو کې ضرب کړو، بېرته هماغه عدد موږ ته په لاس راکوي. نو خدای دې وکړي چې دغه سبق تاسې زده کړی وي، او که مو نه زده سوي، بیا هم دا ویډیو له سره وګورئ. تر بل درس کې د خدای په امان. سلام علیکم.